مړی د پاره اعلانونه کول څنګه دي؟ ګوره د مړی د مرګ خبر رسول ټیک دي، خبر په دې نیت باندې رسول د مړی د مرګ چې خلک لږ زر راشي او د قبر تدفین وغیرہ تیاری وکړي، پسماندگانو ته تسلی ورکړي او دارنګ جنازه ضرور شي. دا ثابت دی او جائز دی. صحیح بخاری کتاب الجنائز کے حدیث تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارک رضی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نع النجاشیہ فی الیوم الذی مات فیہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نجاشی بادشاہ د مرگ خبر خور کړو پکا مرس چې هغه مړ شو، نو اعلان ټیک دی. البته د جمعات په لوډ سپیکر په جمعات کې اعلانونه کول دا غلطه طریقه ده. نن سبا خو جمعات کې اړو د مړو اعلانونه مکوي، دا د جمعات بے عزتی او بے احترامی ده. د احسن الفتاوی چې لیکلی ده مفتی رشید احمد لودیانوی رحم الله علیه داغه باره کې راضی، دا ډېر متبع سنت سړی هم وو او په فقه باندې ښه نظر مو. انسان غلطه خود انسان نه کیږي خو په فقه باندې ښه نظر، داسې ډېر ړوند مقلد هم نه و. نو هغه دا اعلان کړو، دا یې درخواست کړو، وصیت یې کړو چې زه مړ شم زما د مرګ اعلان به په جمعات کې نه کوي. نو په جمعاتونو کې اعلانونه د مړو نه دي پکار، دا غلطه طریقه ده. بیا خو په درې مرض باندې اعلان هم وشي وي غم خور دی کړه چا کټونه په حجره کې پاتې، نو هغه راشي نو جمعات نه اعلان وشي. اس خو جمعات کې هر قسم اعلانو کی اللہ بندگانو د موبایل دور دے، د میډیا دور دے، جمعات کې د اعلانونه مکه په موبایل په ذریعہ، په ټیلیفون په ذریعہ، یا خیر د ډیر څه ضرورت دی نو په لار کوڅه کې د اعلان وکړي شي. د مثال په تور باندې خلک کرایه باندې گاډي ونیسي په لوډ سپیکر کلی کې اعلانو کې چې پلان کې سړی مړ شوی دی. جمعات کې ندی پکار، نور د مړی اعلان کول دا صحیح دی، ثابت او جایز.